کچھ دیر کے دتے رہا تیرا سے دپور سارا تبیلا وجی تروسا سلور کا سان پاک رسی دلی دی تفصیل دے احسان دانش پدے رپورٹ کے د کوز در لری پرتا سیمه بریم کی د تیری هفته راسه د پور اصرار ته بل وجه سلور قیمتي زانو نه زای شوی چې له وجه زای خلک د تشویش سترګندونی کوي او یره لری کې چری فوري د دې بیماری تشخیص اون شو نو کې دې شي چې وبای صورت اختیار کړي مونږ داسې پسمانده علاقه سره تعلق لرو چې هغه علاقه بالکل دی خلکو هیره کړی دا نه را ډاکټرانو سپته لګي نه چې کم د حکومت سپته لګي نو د دې حواله سره مونږ چې کم د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی صاحب ته او سره چې کم ډي سي او صاحب د مونږ ته درخواست کو چې په دې علاقه دی لګ نظر واچول شي او د دې زانونو د خیال ساتل شي دلته د مقامی خلکو او د ډاکټرانو ځینی وینا دا ده چې دا شینې نومي یو داسې کیړه ده چې هغه کله انسان وجود پورې اونخلي او هغه پنجې ولګي دا غي نه پس بیا دا تبه جوړیږي بل خو د محکمې صحت لخوا په دغه علاقه کې امدادي ټیمونو تر 200 پورې مریضان کتلی چې پکې 19 کسانو ته د طبي شکایت وو د دوی مختلف ټیسټونه کړای شوی خو لا تر دې دمه د محکمې صحت لخوا څه اطمینان کون جواب نه دی ملاو بل دوی چې کوم هیستوري ورکې نو التا دا شینې کم چې پدې ونه کې یو خود زناورو دی یو دغه نو دوی هم دغه هیستوري ورکې چې او دا راځي زم په وجود پسې خلی نو دغه من کیفلایټس کاس کوي نورټیک بان ډیزیزس کاس کوي نو مې به چې د دوی ډیټ تاغې د وجه نه کیږي د روزانه په بنیاد د بریم کې په شمول د بوچکی ازبن او نور علاقو مریضان ټی ایچ کیو چک درې تر وړې کیږي خو له د سہولیاتو د نشټوالي له وجه اکثر بدخیلی او پیښور ته لګلې کیږي خو له وسه پورې د چاته د پته نه لګېدلې چې دا ډینګي د اسیتبا د ست اس څه قسم معلومات نه دي شوی که د محکمې صحت لخوا په جنگي بنیادونو د دې بیماری مخنیوي ونه شو نو د نورو قیمتي ځانونو د ضایع کېدو امکان قوي دی احسان دانش مشرق ټی وی درپای